السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. سید الرحمن کاکا خیل زه تاسو ته مخاطب یم په معیار جندول کې او دا د سعید ګلی مارکیټ دی چې په هغه کې د ارسلان شوز په نوم باندې دا دکان چې کوم تاسو ګورئ نو د دې باقاعده طور باندې افتتاح وشوه او دلته مشران راغلي وو، دلته کشران راغلي وو. نو دا یو نوې افتتاح شوې ده او دا په دې وجه باندې دیو لکه دا دکان کلاو کړو چې یاره په دې کم از کم د مهنګایي په دور کې د خلکو ته څه خیرخواهي میلاو شي او د نیک نیتۍ په سوچ باندې دیو دکان کلاو کړو. بل دا شی دی چې یاره د دیو خپل خدمات دي په ګلګت کې د دیو دکانونه شته دی، په پنډۍ کې دکانونه شته، نو دیو ته د هر قسم ورایټي او د دې کلي علاقې د رسم رواج هم پته ده. انشاءالله دا موږ امید ساتو چې یاره دیو به د خلکو د خیرخواهي دپاره یو سوچ کوي او تاسو ته به پیدا درسوي. نو کم څوک چې راتلل غواړي نو دلته د باچا محمد عیسی صاحب ماشین د مخامخ دا د سعید ګلی مارکیټ دی او په دې کې تاسو په بیسمنټ وایي نو په دې کې بیا د کپړې دکانونه هم شته دی، د کاسمیټکس دکانونه پکې هم شته دی او بیا دا نوې ورایټي چې کومه ده د پیزار په شکل کې نو دا به هم تاسو ته میلاویږي. نو تاسو په هر ځای کې زموږ دا پیغام تاسو اورئ نو دې ځای ته راځئ انشاءالله ستاسو سره په بھرپور رعایت کړي. دا زمونږ ورارو ارسلان شوز په نوم باندې موږ په معیارو کې په چاینا مارکیټ کې یو دکان کولاو کو د ارسلان شوز په نوم چاینا مارکیټ کې. نو تاسو ټولو علاقې والو ته زموږ دا خواست دی چې انشاءالله په دې کې به تاسو هر قسم ورایټي که هغه د ګلګتي که هغه د پنډۍ او که هغه د چایني تاسو دې مارکیټ کې په دې دکان کې میلاویږي. انشاءالله په رعایت به میلاویږي. زموږ ټولو علاقې والو ته دا خواست دی چې دلته زموږ سره د خدمت مقرره کړي، موږ له د خدمت مقرره کړي. انشاءالله موږ به د خلکو او د عوامو خدمت کوو. مزیدار زبردست ورایټي ورسره ده. بل دا په دې مارکیټ کې هر قسم دکانونه شته دی، کاسمیټکس او کپړه پیزار او هول سیل پیزار پکې زه په خپله کومه هول سیل چې څه قسم مالونه زما سره راسئ د غریبو لپاره پکې دا دغه شته دی چې سیل پیزار پکې هم میلاویږي په 400 روپۍ پکې هر قسم جوړه ده، د ماشومانو پکې په 300 ده، د زنانو پکې په 400 هر قسمه پیزار پکې پروت دی. هغه مخامخ پکې لګېدلی دی چې څه قسم پیزار دی په 400 روپۍ جوړه ده. دا پکې زما دکان دی، د محمد یار پکې نوی دکان کلاو کو زبردست ورایټي پکې ده، ښه قیمتي مالونه دي پکې، لوښي کپړې کاسمیټکس هر قسم پیزارونه پیکو د کاجونو والا هر قسم لینډ پکې برابر دی. ښه مزیدار مارکیټ کې سپیشل دکانونه دي او اوس د محمد یار د دکان افتتاح ده او په هغې په حواله سره دا خلک ناست دی چې ایم ایس کی او موږ د دست جندول ډېر شکرګزار یو چې دلته موږ له ټیم راکړو زموږ خواته راغی. موږ د رور محمد یار شعیب اینډ سنس ارسلان شوز والا دا دکان په دې مارکیټ کې کولاو کو چاینا مارکیټ کې د مولا حسن د لیدې پلازا کې معیارو کې او انشاءالله د دې د تجربې مطابق انشاءالله د ګلګت ورایټیانې ورسره هم دي، د دې علاقې ورایټیانې ورسره هم دي او موږ دیو ته هم دا خواست کوو چې څومره ښه شی او 1 نمبر شی نو هغه په دې معیارو کې چلیږي او تاسو خامخا دا سامان راوړئ او ښه په رعایت باندې په دې خلکو ته د کلي خلکو ته ورکوئ او ارسلان شوز مارکیټ معیار او د دیو سره تاسو هم تعاون کوئ او دیو به انشاءالله هم تعاون کوي او شی به ښه پایدار او مضبوط راوړي او تاسو له بیا ډېر په ښه ریټ باندې درکوي. ارسلان خان هم دا دکان وکړو، الله دې وله کامیاب کړي، الله دې ولې د دنیا او د آخرت د کامیابۍ سبب وګرځوي او ښه خبره ده چې یو څه هلکان خوشې ګرځي د څه نه سره روزګار ځان نه برابر کړي، دې نه بله ښه خبره ده. الله دې دا ټول مارکیټ دغسې کامیاب لري، زموږ د خلکو ته پکې د روزګار مواقع میلاوي. شعیب حاجي صاحب ته موږ ډېره مبارکي وایو، محمد یار ته سیراج ته د ارسلان شوز په نوم باندې دکان دی، ماشاءالله ښه ورایټي ده ورسره، سمه ورایټي چې انشاءالله په کراچۍ کې میلاویږي هغه به دلته میلاویږي.